تخمی خربوزه او تخمی مولی تخمی مولی پټم 2 منټه نورې سارو کار ما تخمی مولی خو ته نه ده کنه لکه د غنم دانې بشاندې تخم دی تاسو چا کتلې یار تاسو چا کتلې ما کتلې تخمی مولی با په اوج تبخی باندې اول او سیزی یعنی پخی بے کے زکا کہ تخمی مولے تا ٹکین و آغی کی بیا غا غور رازی و بابا کی رازی آغا ٹکی گی نا کوئی یہ گنا گورا خط تخمی مولے با اول پا پشت بخی مانی کی رکی کوئی گئے گنا گورا تا بخی تخمی مولے دی پواج چمچے با کیا لے چی آغا پاخشی مطلب چی ٹکی چی آغی کی آغا غور اچ شی تا سو بخبر ہو رسی دے خواہ تخمی مولے میسال یو چٹاکے تخم خربوزه یو چټاګه د انزر یو لیش لرګه په مثل د مسواک د انزر یو لیش لرګه په مثل د مسواک پورت باندې لری کی بسوري به اوچ کی بیا به د دړو په اور باندې به سروټ کا کی ایرا به کی اغه ایرا تخم موله تخم خربوزه د درې ایری به یوځی کی د درې ایری به یوځی کی چه دا دی یوزی کی دا جوار دا دانه امرا سهر پا ملی کی پا نهر باندی گرم و بو سر چه اس کی نو چه گرده که هر سنگ کانی وی بس رفت رفت بیده دا ریزه ریزه کی او دا گرده کانی بدی اوزی اپریشن دا بچی